درنولې دن کوستل مشه تاسو په ډوډه پوری سندره کتل په ما سندره تاسو د خوخي واټ ګرځیدلې وي قدرمن درزن کو دخل کو درزن پرونه په سراج الامارات باغ کې دوام لري وس هم منګه په سراج الامارات باغ کې په یزنګو کې نه چې کامله دزمه کې نه 50 متره جګ قرار لرو دلته هم یو رور درنولې دې سم مرکو کو دا وال ځان رماري ته چې کوم دې سدن کې دي او سراج الامارات باغ ترغله دلته څړي خوخ زنګو شکرې خوخ شو او کنور باغ ګلان خوخ شو او نور بلابل پرپوري زینه خوخو سلام علیکم سلام شي تاسو هم ستوري مو سه بس نه نه تاسو خپل خاص ته تاسو زمانو محمد سلیم ده د نهار ولایت سیدون کې ما پیلا چې دل تراغ له مواقع د خلق نیولې د ډیر خوشاله سو ځوانان ته ډیر او خپل تفریحي زیاده او خلق لګیا د خپل چکر چکر کې تاسو د ډیر څه خوخو دی باخ زما واکن چې زما ډیر خوښ سول همدغه د تفریحي ځایونه زما ډیر زیات خوښ سول چې د ځوانانو لپاره ښاغلي ګل آغا شیرزي جوړ کړی دی ډیر مې زیات مې خوښ سول زنګو کې چکر وو لري کنه bale او هم زنګو کې مې هم چکر وو هم داسې نور ځان ته هم وګرځول ته اوس چیر بناسي دې دې بداوې اوس هم زه خپل په دغه زنګو کې ناستې ما چې ډیر ځوانان راځي دې چکر پر ډیر خوند راکړي زما په نظر باندې داسې دقیقا نسم واله شاید چې د شل پنځه مترو په زده کړه خو ما خپله دولسم نه هم زه فارغ شوی ما اوس څه کار کوي اوس فعلا خو هېڅ کوم مسؤلیت نه لرم او مخکې یو څه موده په انګلینډ کې وم او هغې نه وروسته زه بېرته راغلم دلته دولت د خوانه کور شوم او د انګلینډ چکر دې وهلې دی بلې غیر قانوني لاړې غیر قانوني لاړې په انګلینډ کښې دې نګرار ملي پروانې کتلې نه کتلې کومې پروانې خوښې بله او اکثر هغه بچې مونږ د نیوار تلویزیون نیو ځکه هلته داسې هم نور د پښتو چینلونه نه وو چې مونږ نیولي وو همدغه د ننګرهار ملي تلویزیون چې ډېرې خپرونې به یې مونږ لیدلې لکه د خندا په صفو کې خپرونه او د غریبو لاسنیوی واقعا چې ډېر ښکلې خپرونه وه او د خلکو لپاره ډېره جالبه او په زړه پورې خپرونه وه او دا خپرونه دې کله کتلې وه خلکو ته بله او دا مې هم لیدلې وه دا هم ډېره ښه خپرونه ده کله تا داسې ویلي وو چې زه به افغانستان ځم بیا به ننګرهار ته ځم او بیا به په دې باغ کې د ننګرهار ملي تلویزیون سر مرکه کوم او هلته به ما خپل خپلوان ګوري لکه ته چې اوس مرکه کوې تا به خپل خپلوان ګوري په خارج کې بله شاید چې زمونږ اسان انډیوالان دې هم ګوري ځکه مونږ همیشه به د ننګرهار ملي تلویزیون نیوه او ډېرې خپرونې بیا مونږ تعقیبولې څومره خوشحاله یې اوسم مرکه کې د جیګ ناس چکرې دې مو واقعا زه ډېر خوشحاله یم د خوشحالۍ زه تاسو ته نسم ویلی چې دا فکر ما هېڅکله کړی هم نه و خو نن زه ډېر خوشحاله یم چې داسې د ننګرهار د یو ځوان ژورنالیست او د ځوانانو دپاره به داسې یو خپرونه چمتو کوي چې هغوی ته به ډېر د زړه پورې خپرونه او بلې زه به پکې برخه په انګلینډ کې چې ډېر په زړه پورې خاطره زما دا وه کله مسافر وو هلته نو په انګلینډ کې لندن برج په نوم باندې ډېر یو غټ ښار وو چې هلته به د نړۍ ډېر خلک به راتله سیل دپاره او تفریحې دپاره نو هلته به مونږ هم کله به هم چې زړه تنګ شو نو راتلو به هماغه ساحه کې به مونږ شکرونه وهل او سیل به هم کوو خلک دا زمونږ دپاره واقعا ډېر یو جالبه خاطره وه او بل دلته کله چې زه بېرته هم راغلم افغانستان ته نو بیا چې ننګرهار ته راغلم خصوصا چې ومې لیده واقعا دا هم په نړیوال معیار باندې له هغې سره سم جوړ شوی ده ډېر خوشحاله شوم زما دپاره ډېر یو جالبه خاطره ده ډېره مننه دوستانه چې په خپرونه کې موږ سره حاضر شو مرکه تاسو نه هم ډېره زیاته مننه کوم چې له موږ سره مرکه وکړله او موږ ته هم دومره وخت راکړه مننه خوشحاله اوسئ ډېره درنو دن کوله تاسو ډیر مننه کوم او د خپل کیمرامن مته لاشي جوال نه هم ډیر مننه کوم چې بدون لوړ دي کی ما سره ملتیا کی او د کمري شاتونه خو مرکه کی تاسو را بوله مې خپل سندره به هم زموږ سره وسه